راغو اخون سالک بابا تا دا اخون سالا بابا لار دا او دا جه دا دی بازی خیلو پا کلی که دی دیتوی دا بازی خیلو کلی او خود چرسونه مرسونه هم بگیس کلی دی نو هغه دغه والا سورته نه وی پولیس و تاسو ته زه او زړه پیپل خیم پیپل بوټی دا پیپل بوټی دی دا د څو سو کالو دی په سوونه کاله په دې تیر شوي دی دا ډېر زوړ دی دا وګورئ جی د کوینه چې کوم دی نو سلور کسه باندې لګیا دی یو بوکو بنه شي راویستې یو ځوان راغو دا دی وی وی په یوازې زه راخیژوم پرېږدي ورته هلکه پرېږدي پرېږدي لرې شئ لرې شئ تاسو ساحله لرې شه زور لګاو بای شبه لاس به ورسره نه اچوئ پرېږدي پرېږدي ما کوي پرېږدي لاندې بس بس هلکه دا بوکه د جی دا ډیر کافی جوړی دی یار دا کولر ته ډک کیراشی مخه سره راغو د بابا مزار تا سپلی او بسو یا الله خیر وکي السلام علیکم دا دی جی د اخون سالک بابا مزار غټو خونی خلک دا دی موږ سره دانش خان او دا دی منیر او دا جابر عبدالجبار خان او دا والله زه ما ته مونیسا هلکه چې مام خلک وپېژني دا یوټیوب زما خپل چینل دی هلکه ښه اذان مکس ټي وي اذان مکس ټي وي زما خپل چینل دی صحیح ده جی اذان مکس ټي وي زما خپل چینل دی د یوټیوب او ټولو ملګرو ته خواست دی چې لایک او سبسکرایب خامخا مونږ به د یارانو دوستانو ته خسته خسته ویډیوګانې خسته خسته زینه خایو زوبه چکرې به و انشاءالله تاسو ته به ښه ښه زینه خایو صحیح ده خو چینل به سبسکرایب کوئ او ویډیو له به لایک ضرور ورکوئ ښه وروره